صاحب شیرونه راته ډالۍ کړه نو دغې هوسټ ته به هم دغه دوه شیرونه ډالۍ کړمه. بیا راځم خپلو غزلو طرف ته وایي چې شپه به د مینې په قیسو تېروو شپه به د مینې په قیسو تېروو نورې خبرې به سحر کېږي. زما صابره ستا د مینې په نوم ما سره هره ورځ شر کېږي. په سټیج ناست مشران او کشران د هغې ډېره زیات شکریه ادا کوم. د هغې په اجازت باندې کشران ما ځکه وویل چې څه سټوډنټان پکې زما د ډپارټمنټ دي زما نه کشران دي د هغې هم ډېره مننه کوم. ښایسته شعرونه یې شریک کړه. دلته شمس صاحب هم ناست دی او ورسره دې طرف ته په څنګ کې شاهد علي شاهد صاحب دی. نو شاهد صاحب که ستاسو اجازه وي دا دوه درې ټپې دي ځوانانو ته به هغه هم ډالۍ کړم او حمزه هم ناست دی. حمزه هم ناست دی د پښتو نوموړی سندرغاړی دی د پښتو ادب سره یې بلها مینه ده. نو دغه ځوانانو ته او حمزه ته دغه دوه درې ټپې ډالۍ کوم چې زما قسمته څه دې وکړل زما قسمته څه دې وکړل غبرګې څپېړې خپل تندي له ورکومه زما قسمته څه دې وکړل غبرګې څپېړې خپل تندي له ورکومه او هغه دې بله ځان له وکړي په ما دې نه تړي همزولو ته شرطونه. حمزه وایي چې هغه دې بله ځان له وکړي په ما دې نه تړي همزولو ته شرطونه او اماني زړه مې درله درکړو اماني زړه مې درله درکړو بېننګه یاره تا پرې اور ولګونه. غزل ته به لږه خاموشي اختیاروئ. امید دی ستاسو به خوښ شي چې ستا خوښه شوي وه بازار کې تا هغه رانه وړه ستا خوښه شوي وه بازار کې تا هغه رانه وړه سبا اختر دی تا خو ما له لپټه رانه وړه. صدر صاحب لږ زما دې غزل ته غوږ کښېږدې پلیز. ستا خوښه شوي وه بازار کې تا هغه رانه وړه سبا اختر دی تا خو ما له لپټه رانه وړه. هغه خفه وطن او هغه ړنګې بنګې وطن هغه خفه وطن او هغه ړنګې بنګې وطن نشوې سپرلې نشوې سندره تا ټپه رانه وړه. هغه خفه وطن او هغه ړنګې بنګې وطن نشوې سپرلې نشوې سندره تا ټپه رانه وړه. دا ولې ستا د مخ شغلو خو به جهان سوځو دا ولې ستا د مخ شغلو خو به جهان سوځو منم چې راغلی خو نظر کې دې لمبه رانه وړه. دا ولې ستا د مخ شغلو خو به جهان سوځو منم چې راغلی خو نظر کې دې لمبه رانه وړه. او ټوپک خورومه علم نه خوروم بیا هم روان یم ټوپک خورومه علم نه خوروم بیا هم روان یم یې صبرناکه خدایا قام ته دې تیاره رانه وړه. ټوپک خورومه علم نه خوروم بیا هم روان یم یې صبرناکه خدایا قام ته دې تیاره رانه وړه. د څومره وخت نه د راتلو دې نیټې ښودې د څومره وخت نه د راتلو به دې نیټې ښودې ګل اختر شو د اخلاص کرې شپه رانه وړه. ما چې چا د خپل سینګار کوو نو څه شو غزل دی دغې ځوانانو ته ډالۍ دی او ستاسو په نوم چې ما چې چا د خپل سینګار کوو نو څه شو ما چې چا د خپل سینګار کوو نو څه شو ما چې چا ته انتظار کوو نو څه شو څانګې پلیز لږ د غوږ کېږدئ ستاسو به ډېر خوښ شي. وروسته مطلب د شعر نه بعد که تاسو چېرته لاسونه پړقوئ یا چغې وهئ نو شاعر ته اندازه کېږي چې یاره شعر به یې خوښ شوي خو تاسو مخکې چغې وهئ نو ډوټ نو ما چې چا ته خپل سینګار کوو نو څه شو ما چې چا ته انتظار کوو نو څه شو څانګې وانګې چې مدام تلو په کوڅو مو څانګې وانګې چې مدام تلو په کوڅو مو چې تګ زموږ په لار کوو نو څه شو لږ خو یې د پېښور زلمي واوره لږ خو یا د پېښور زلمي واوره چې صفت یې ستا د ښار کوو نو څه شو لږ خو یا
چې ټپه به یې په سر د ملکن کړه چې په زړونو کې غار کوو نو څه شو